لیکن دومره روپي ها چې په هغه باندې یو نه دزره گاڑی کیږي کوم نه سره د پښتا تحصیل کې پردي دي کنه کنه ته یې تحصیل نه پیادل راړل تا گاڑی تحصیل کې دې ګډه تحصیل کې د بوجو کې راغلی ها بوجې ډکی دي پنځه ده پنځه ده ها بیا څنګه چلې کوم گاڑی باندې ځان تم سو قرض دا سو روپئے سلیخ کروڑا روپئے قرض دا تمنی استاد مکه کی ضرورت ہوتے دے اپ خود اربوں روپے دے یار دغه دې خلک راغلی وو روپی دی روپی کوم نه یو ڈاکشن روپی راغلی ستا یو ڈاکشن روڈ روپی دی داغی منظوری اچھو تحصیل تے والا کرنی تحصیل تے بدی والا کرنی جی سڑے سال سفا تو ڈیزی راضی دا روپے بتا سکتا سر امانتی پرتی جی چکل پالستان را گئے دا روپے با اگلا ور کے تاکہ تو معلومات کر لے چیز جو نن خجما ہوا جمعی پر از خجوتی نہیں برای زیبی از چون چیزا تا سر چا دو تو اپلا خواه نه لر باشم نه چاوتا گلی چاوتا گلی آغو تا پا تا چوتی نوا او تا تا ادا درو روی چوتی دا روپای دل سنبالی بری دیشنل بینک دو لار شی ها ال تو معلوماتی کی جزما سور پر آگر بی ها صحیح دا آو آو صحیح خبر ہے